تازه خبر ایران افغانانو ته یو میاشت مهلت ورکړ. یو میاشت وروسته به څه پیښ شي؟ ایرانی چارواکو تازه د هلمند د اوبو د نه ورکړې په صورت کې څه پریکړه کړې؟ دا چې څه یې ویلي په همدغه ویډیو کې راسره وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. ایران د حقابې ترلاسه کولو په خاطر طالبانو ته یو میاشت مهلت ورکړ. د افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازي او سفیر حسن کاظمي قومي د طالبانو حکومت ته تر یوې میاشتې مهلت ورکړی چې د دوی حقابه ورکړي. اسنا خبری آژانس د کاظمي قومي له قوله لیکلي که طالبان ایران ته اوبه ورنه کړي نوره خبره خلاصه ده، ځکه د ده له قوله دا مسله د دوی د ملت له حقونو ده او دوی پوهیږي چې په دې برخه کې څه ډول چلند وکړي. هغه زیاته کړې طالبان باید د 1450 کال د هوکړې پر بنسټ ایران ته اوبه پریږدي، خو که چیرې په کجکي بند کې اوبه وي او دوی ایران ته نه پریږدي باید د خپل دې کار ځواب ورکړي. په افغانستان کې د ایران سفیر د خبرداري په ډول ویلي طالبان په دې پوهیږي که چیرې غواړي په افغانستان کې ثبات، استقلال او ارضي تمامیت وي نو باید خپلو ګاونډیانو سره ښې اړیکې ولري، خو هغه په دې اړه چې له یوې میاشتې مهلت وروسته به څه وشي وویل هماغه مهال به ولیدل شي. د طالبانو حکومت وړمه ورځ یوه اعلامیه کې ویلي وه ایراني چارواکي دې خپلې غوښتنې په مناسبه توګه مطرح کړي او له داسې څرګندونو دې ډډ وکړي چې د دواړو هیوادونو اړیکو ته زیان رسوي. دا په داسې حال کې ده چې ایران له افغانستان سره د اوبو د لانجې پر سر د دریو ورځو په ترڅ کې د دویم ځل په مخه طالبان ملامته کړي او نیوکه یې پرې کړې ده. د ایران د بهرنیو چارو وزارت په خپرې کړې اعلامیې کې د طالبانو غبرګون زدونکیز بللی دی او ویلی دی چې ایران د طالبانو خبرې په قوت ردوي. ایران یو ځل بیا د کمال خان د بند پر جوړېدو انتقاد کړی، ویلی دی دې بند د هلمند اوبه ګرځولی دي. د اوبو د چارو متخصص ډاکټر فاروق اعظم وایي د کمال خان د بند د جوړېدو په اړه د ایران اعتراض په هیڅ ډول د منلو نه دی او د داسې یو بند د جوړېدو ژمنه په خپل ایران د 1450 کال د تړون پر مهال کړې وه. نوموړی وایي ایران تعهد کړی و چې د اوبو د ښه تنظیم لپاره به افغانستان ته د درې بندونو د جوړېدو پیسې ورکوي چې دوه به یې د هلمند پر سیند جوړېږي او یو یې د کمال خان بند دی. یعنی ایران موافقه کړې ده چې د بندونو جوړېدل د ده په ګټه دي. د افغانستان او ایران ترمنځ د هلمند د اوبو تړون نږدې 50 کاله مخکې د افغانستان د هغه وخت د صدراعظم محمد موسی شفیق او د ایران د صدراعظم امیر عباس هویده ترمنځ لاسلیک شوی و چې د تهران په وینا په دې تړون کې هیڅ راز ابهام نشته او د دې تړون په 15مه ماده کې د ایران د اوبو حق څرګند دی. د ایران د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې چې پرون یې خپره کړه راغلی د افغانستان واکمنانو په تېر یو نیم کال کې بیا بیا دا خبره کړې ده چې پر شوي تړون به عمل کوي او هغه ته ژمن دي، خو تر دې دمه یې سمه همکاري نه ده کړې. ایران وایي چې وچکالي او په هلمند سیند کې د اوبو کمښت څېړنه غواړي چې تر اوسه د ایراني څېړونکو لخوا د دې پلټنه نه ده شوې. نو کله چې څېړنه نه وي شوې د طالبانو دریځ قانوني نه دی او د منلو هم نه دی. د ایران د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې راغلي چې د شوي تړون د 15مې مادې له مخې ایراني څېړونکو ته باید اجازه ورکړل شي چې د هلمند د سیند کتنه وکړي. ایران وایي چې د افغانستان لوري تخنیکي وسایل د هلمند پر سیند نه دي نصب کړي چې دا د شوي تړون د 3مې، 5مې او 6مې مادې مخالفت دی او د سیاسي بیانونو له لارې نشي توجیه کېدای.